الو، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تكينا زي مور لخدير بخليكم. عفرين. والولاد سنجة شي جوري بخاي سات مندي. وتشي دي لاس كي خطيز در غلية كسنجة. والولاد داس خبري كي. دا چل کڑے وادر وی دس معنی لري خود دي معنی لته وکړه دا اکشن دی. سب اکشن بٹیزا چی ولی ولادا چی چو وای یار ولی دا دی خپل مو بادا پښ بیا بیا مباری کې ګرځي ولی ولا ته خو ما سره هیڅ وخت دا خبرې نه کولې. ولی تشنه چا ته خبرې نه کوي. څنګه یې ولی ولا شې جوړې ساتمن دي؟ دا دا جام شوی دی که تصویر دی؟ دا تصویر دی. لری شلې و نه یو ګوره ولی ولا ولی ولا ولی ولا ولی ولا تا ما ته ویلي ځه لیونۍ ته جام شوې هغه شی تا ته در ولېږو په مخ دې داسې کښېناستې. ما تر دې په خاطر ویل چې اتي پې جوړ شو پې ور منډه وکړه. ولی ولا تا یې زما نه هېڅ پوښتنه ونه کړه. دا دوه هفته درې هفتې لایف نه وم راغلی. زمونږ در پسې دا کوم څه ټیس خپه شوی وای الله وړه دا بیا را باندې ویډیو جوړه نشي. سما درته ویلو ټیک ټاک خوشي کوم غلطه خبره په ما راچولې و سره غلطي خبرو خوله به دي وس وادر خلک برابر کې خو کته شدا شي ته جام شوی نه ته تصویر لګولې. ښه ولی ولا څنګه یې وخت ساده څنګه تیریږي؟ ټول ورځ بستره کې وي بالغ خبره سره ته پونه ټول دي د کټونو ټول اختې نشته. ټوپونه پکې وو کټونه ټول مات کړي. میلمانه لري او بشک چیرې پخ کړي و بیګا ولولاو بخلې من تا ګوره پخلی تا ګوره خبر ته موږ کې دا من تا د دې پخلی والا خلق کارو سپنا ولې ما خو بعد خبر نه کړی. بعد خبر سره بیا راکاګو په مخه دي خخه واخو لري لا دي جوندې لري. بای بای په دقیق تشي باندې لاس کې چې تشه دي خوب نشي. الله فمن سلام.